یو شعر دی د شپې د جړاګانو سلګونه می خبر دی د شپې د جړاګانو سلګونه می خبر دی د مینې گواهان می بس الله دی اوس پوګمه ده گواهان می بس الله دی اوس پوګمه ده او معظم جان لاله په خبرو راته خدای چې دلته نیټم صحیح کار نه کو زه سره پورې دول راغلم په یو سیس مې خپل لري ایډیا نه ډاونلوډ کو معظم جان لاله په خبرو دې ته ډالې وی چې سپته رو په شوګیرو کې زندگی کړې ده سپته رو په شوګیرو کې زندگی کړې ده منګ په خفګان منګ په سلګو کې زندگی کړې ده او چې د منځونو نه مزيات جنازي کړې دي چې د منځونو نه مزيات جنازي کړې دي منګ پښتنو په مقبرو کې زندگی کړې ده سپته رو په شوګیرو کې زندگی کړې ده منګ په خفګان منګ په سلګو کې زندگی کړې ده او چې د منځونو نه مزيات جنازي کړې دي منګ پښتنو په مقبرو کې زندگی کړې ده یو شعر مې لیکو دا وړو مور را سره ناسته وي دا ته پچالي کې نو ما ته ویل شاعرانو خو یو نی بس چې څوک په ذهن کې راوستل پاغي باندې دغه کنو ماته وی چې یاره پمام سولېګا نو دا مې پاغي باندې لیکلو نو تاسو باندې کومه وی ستا په خایس ستا په خلا باندې غزل لیکما ستا په خایس ستا په خلا باندې غزل لیکما ستا په رګ رګ ستا په ساسا باندې غزل لیکما او ته چې ګلی کوي په ما باندې لیکل نه کوي ته چې ګلی کوي په ما باندې لیکل نه کوي ستانه لوګیشم پتا باندې غزل لیکما ډیر خدای او ټولي دنیا باندې د خپل ځان جانان ګران دی ټولي دنیا باندې د خپل ځان جانان ګران دی جانان پر एकदम په دنیا باندې غزل لیکما ډیر خوشیر دی زبردست او چې رقیبان د خپل شعرونو په زور اوس وزوم چې رقیبان د خپل شعرونو په زور اوس وزوم قلم را واخلم په بیا بیا باندې غزل لیکما او استاد مینې دی اظهار را نه شاعر جوړ کړي استاد مینې دی اظهار را نه شاعر جوړ کړي اوس په ماهام هم په سبا باندې غزل لیکما او قلم مې پوي دی چې زتا باندې چار بیت لیکم قلم مې پوي دی چې زتا باندې چار بیت لیکم زمان نور سوکتی زبچا باندې غزل لیکما او څومره په نره د خپل مين خپل کړل څومره په نره د خپل مين خپل کړل ناس چې مشفاق استا وفا باندې غزل لیکما ډیر